Assalamualaikum dear friends. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. Previous class के मंगला वीडियो के Muslim contribution and their Muslim scientists and their contribution in the period of science. نباية के मंग सलूट चिव अगर डिस्कस करियो जाबिर बिन हय्यान अब्दुल मालिक अस्माई अबू अली सीना अबू उस्मान उमर अल जाहिज فنحن लेक्चर के मंग वायु अल-फराबी कि अल-फराबी और साइंस کې څه کار کړی دی. ٹھیک شو. الفارابي چې دی مشهور دی famous for د یو بوک دی چې هغې ته موږ وایو کتاب النباتات. کتاب النباتات. ٹھیک شو. دی پیدا شوی و په 870 AD کې او وفات شوی و په 950 AD کې. ٹھیک شو. 950 AD. دغه شانتي د بوک چې دی کتاب النباتات دا دی د پلانټس متعلق او د بل بوک دی کتاب الحيوانات. حیوانات چې هغه دی د انیملز مطابق. ٹھیک شو. د ټول ساینټیست چې دي په انیملز او پلانټس باندې باز ځکه کړلی چې دا د بایولوژي چې دی مین حصه ده نو دیو ټول په پلانټس باندې په انیملز باندې ډېر فوکس ورکړی دی. ٹھیک شو. دا مسلم ساینټیست دي نو د دیو کنټریبیوشن ډېر زیات دي په بایولوژي کې. بیا 6 نمبر قاسم علي زهروي. علي زهروي. ٹھیک شو. دا چې یو ګریټ مسلم سرجن دی یو ګریټ مسلم سرجن و. ٹھیک شو. او پیدا شوی و په 936 AD کې او وفات شوی په 1004 AD کې. ٹھیک شو. دغه شانتي دی famous for MCQs دی famous for the removal of stone from urinary bladder. from urinary bladder وی مثانې ته. نو مثانې کې چې کوم سټون جوړ شي د هغې د ریموول لپاره دی فیمس و. ټیک ده. د هغې لپاره تکنیکس چې دي هغه د ښودلي وو. بیا دغه شانتې زموږ سره دی 7 نمبر. 7 نمبر په دې کې دی ابن الحسم the most famous. ابن الحسم یا حتم. ٹھیک ده. دی پیدا شوی و په 965 AD کې او وفات شوی په 1039 AD کې. ٹھیک شو. دی چې یو آوټسټینډینګ بایولوژیسټ اف مسلم ورډ و. مسلم ورډ کې یو آوټسټینډینګ حیثیت و د ده. بیسیکلی he was an ophthalmologist. دی څه و؟ ophthalmologist. ophthalmologist. ophthalmologist وایي چې د کار کړی په څه کې په اپټکس کې مینلی لکه ویژن چې دی که نه کوم نظر چې دی د دې دی ډاکټر و. صحیح ده. بیا مینلی د دې څه شی ophthalmologist و او د ده یو ګریک کنسپټ چې و په هغه کې ده ویلي وو چې ریټینا چې ده ریټینا is the seat
of vision. retina چې دی دا د ویژن چې دی هغه سیټ دی. صحیح ده، مطلب دا کوم موږ چې صحیح نو کنه د دې هغه ایمیج چې دی کوم تصویر چې دی هغه ول په retina باندې جوړ شي، بیا هغه میسج ولېږي برین ته، برین نه چې واپس میسج راشي نو هغه بیا موږ ته لکه پته ولګي چې لکه دا پلان کیسز دی. ٹھیک شو. بیا د ده یو فیمس بک دی، فیمس بک د هغې نوم دی کتاب المناظر. کتاب المناظر. ٹھیک شو. بیا یو کتاب المناظر دی اینڈ میزان الحکمه. میزان الحکمه. ٹھیک شو. میزان الحکمه او دا چې دی ډیفرنٹ لینګویجز ته چې دی هغه ټرانسلیټ شوي هم دي. بل زموږ سره اتم نمبر دی علي بن عیسی. Ali bin Isa. He was a well-known eye specialist. They saw eye specialist too. Eye specialist. او د کار کړل په structure داشن په function او disease of eye باندې. diseases of eye. structure وای ساخته، function وای کار ته، او disease وای بیماری ده. بیماری. ٹھیک شو. بیا د چې دی 130 ډیزیز چې دي که نه هغه د آی دم ډسکور کړي. صحیح ده په خپل په دغه بک کې. بیا د ده چې کوم بکس دي هغه ټرانسلیټ شوي دي ډفرنټ لینګویجز ته. د ده چې کوم بکس دي بکس هغه ټرانسلیټ شوي دي، مطلب په نورو ژبو کې د هغې ترجمه شوې ده. translated to different languages. پای کې لکه زموږ سره یوروپین لینګویج چې څه دي که نه هیبریو، ګریک او ویسټرن لینګویجز د ټولو ته چې دی لیټن لینګویج ته دا هغې ته ټرانسلیټ شوي دي. بیا لاست زموږ سره دی 9 نمبر ابن النفیس. ابن النفیس څه کار کړلی په ساینس په دې پیریډ کې؟ نو دی مینلی په 13 سنچري کې چې و که نه دی ډېر زیات فیمس و. 13 سنچري دی 13 سنچري کې دی موسٹ فیمس و. ٹھیک شو. بیا دی د ډسکور کړلی یا ډسکرایب the blood circulation in human body. ٹھیک شو. دا و ابن النفیس. نن منګه څومره ساینټسټ وي؟ 15 ساینټسټ. یو الفارابي، دا الفارابي، عبدالقاسم علي زهروي، ابن الحسم، علي بن عیسی، ابن النفیس. دا 15 ساینټسټ نن منګه ووي. که بیا هم په دې کې څوک نه پوه شوی نو خپل کوېسچن چې دی هغه په کمنټ کې کولی شي. تھینک یو سو مچ.